که په دغه پاکستان کې امن نه وي نو بیا موږ په امن کې نشو اوسېدای. ورونو ملک داسې یو شی دی چې دا د مور نه هم نږدې دی. په مور باندې څلور پنځه بچي یتیمان کېږي. خدای ناخواسته که په منځ کې وشي نو په 20 کروڑه پورې یتیمان کېږي. د ملک چې کومه موږ باندې فریضه وو د هغه ساتنه وو د هغې خاورې حفاظت دی دا موږ څنګه کړو؟ دا خاوره چې وو دا چې وو موږ د مشرانو حواله کړي وو. بسم الله الرحمن الرحیم. مونږ د نور امین تاسو شکریا ادا کوو پیام خبر ورسره د پیام خبر انتظامیم چې مونږ ته دلته مقرره کړه. دا نن چې دو ډېر اهم موقع او ډېر د امن دپاره یو ښه قدم دی. نن مونږ او تاسو ګورو چې پښتونخوا کې بدامني یو قسم لا عالمي سازشونه روان دي دلته او پښتون د خلک نه غواړي چې پښتون په امن کې وي، پښتون پر امن وي. پوه شوې دو انتشار غواړي پښتون په اشتعال کې راولي او بیا چې دی که نه پښتون چې دی که نه پښتونخوا یو ځل بیا د پاکستان د امن خرابېدل غواړي. لہذا مونږ دا نه غواړو پوه شوې چې مونږ دلته بدامني راولو، بدامنۍ ملګرتیا وکړو. الخدمت فاونډیشن جماعت اسلامي دغه مثبت اکټیویټي چې دی ستاینه کوي، ملګرتیا کوي او تعاون ورسره کوي. دغه په تناظر کې مونږ نن الخدمت فاونډیشن دغه میراتن چې دی کوم ریس دی، کومه منډه کوم مثبت اکټیویټي دغه پر 2 امبولانس چې دی که نه ورته پرووایډ کړل او انشاءالله العزیز چې څه داسې واقعه راسي پوه شو انشاءالله د فرسټ ایډ چې دی که نه هغه به مونږ بھرپور تعاون کوو چې هغو کسانو ته ورسوو. نو دا یو ښه اکټیویټي دغه مونږ ملګرتیا کوو او اپریشیټ کوو. جی